چې یو خپل براتلو په دغه لار لکه دمار یو خپل براتلو په دغه لار لکه دمار زه هم ورته په لار کې پروتم جار لکه دمار او رقیبه منګرې دې سم ټکونه پې در کوما ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه دمار او ته څه وایې ما مه غواړه زما غوښتنه مه کړه دا ستا په کور کې ستا سپینګیری پلار لکه دمار او رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چرته پروت دی مردار لکه دمار رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چرته پروت دی مردار لکه دمار بس ته یار دی ابراهیم تاج ترې د واده مبارکي وي زمونږ یو داسې ملګری دی چې غریب خو ورته نشو ویلی ماشاءالله د کروڑو روپو کور جوړ کړی خو ډېر خوږمن انسان دی او بل په دې مشاعره کې خوشحاله هم شو د ده په واده هم خوشحاله شو بل ټول شاعران مې لیدلي وو درویش روخان صاحب اقبال شاکر صاحب ټول مشران مې لیدلي وو خو غزل مومن صاحب مې پکې لیدلی دی ته ډېر خوشحاله هم یم نو غزل مومن صاحب ستاسو هم مننه زمونږ خاورې ته په راتګ چې محبت ډیر شي بیخي د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې محبت ډیر شي بیخي د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې زړه یې روغ شو زړه مې روغ شو د اخیار مو وشو که پښتنه وي یار یې وسته دروازې نه وځي زړه مې روغ شو د واقعار مو وشو که پښتانه وي دا دې وسته دروازې نه وځي چې مونږ پښتانه ګوره یوه ژبه په خوله کې ساتو بل ها خبرې څه کسانو ته په زړه کې ساتو ستاسو د دویش کالو پیغله د سرتوره ګرځي مونږ د اتو کالو ماشومه په بورغه کې ساتو چې ژوند دا ستا قیسې را سره ختمې شوې ټولې قافیې را سره ختمې شوې جواندا ساکه سیرا سره ختم شوې ټول قافیرا سره ختم شوې خو یارانو نیمه لار کې پرې خودم زکه چې پیسې را سره ختم شوې خو یارانو نیمه لار کې پرې خودم زکه چې پیسې را سره ختم شوې نن پښتانه خلکو وجلې دي پیر سے بدیرې را سره ختم شوې ننو پښتانه خلکو وجلې دي پیر سے ادیرې را سره ختم شوې چې زما زړه کې ارمانونه کتابونه د بیننګ یار ظلمونه کتابونه د ماکه کې یو الوته ماشوم غواړي زما خپې زما لاسونه کتابونه د ماکه کې یو الوته ماشوم غواړي زما خپې زما لاسونه کتابونه د ریسو خلکو ذهنونه دوه لفظونه د ریسو خلکو ذهنونه کتابونه د ریسو خلکو ذهنونه دوه لفظونه د ریسو خلکو ذهنونه کتابونه چې یه زړګیه کار به درله وګورم سمشه ګوره یار به درله وګورم یه زړګیه کار به درله وګورم سمشه ګوره یار به درله وګورم او نه ماما بچی مې اوبه وړی دی لاړ به شم نو خار به درله وګورم نه ماما بچی دې اوبه وړی دی لاړ به شم نو خار به درله وګورم او خا په یارانه باندې مې شک کوي ټیک ته زر ایبار به درله وګورم خا په یارانه باندې مې شک کوي ټیک ته ځا ریبار به درله وګورم او څنګه چې د مال ټک را کړی دی دتسې خامار به درله وګورم او نه په دماکه کې دلته والوتو ټیک ته بچی پلار به درله وګورم نه په دماکه کې دلته والوتو ټیک ته بچی پلار به درله وګورم او ټیک ته بس زما غزلې ښې نه دي صاحب چېرته معیار به درله وګورم بارش کی دمر ڈیر ڈیر انتظار دے بارش کی دمر ڈیر ڈیر انتظار دے محبت دا اسوانی دا اکیار دے بارش کی دمر ڈیر ڈیر انتظار دے آہل توری درننا غواړم خدایا هل ته هوري درننا غواړم خدایا زب غواړم دام مور دورا می پلار دے پارش کی دمر ډېر ډېر انتظار دے پارش کی دمر ډېر ډېر انتظار دے نکوم لگی سار شا پوا دو دی یقین نکوم لگی سار شا تلگ وردے گا
بیگا زما در سرکار دے فہرش کی دمر ڈیر ڈیر انتظار دے چیدہ نبی جوان دے ابتدانہ میں شورو کرے دا مامینہ نکو الستانہ میں شورو کرے دا دا یوی سخت میں خبر پا محبت کے نکڑے جڑگی سمر پاسانہ میں شورو کرے دا دا غلے قاتے چی غلب را لراکڑی کنا مصر تزمدک کے نانہ میں شورو کرے دا اوزا چی اول سپارز دکم نو دمب دکم ستاسو دکلی دی مولانہ میں شورو کرے دا زا چی اولا سپارز دکم نو دمب دکم ستاسو دکلی دی مولانہ میں شورو کرے دا اوزا شرابی نوم خوستاد اللہ سا شمہ دا سما زمیر نسکل دا بیگانہ میں شورو کرے دا چی اوخ پلے براتلو پا دا غلار لکا دمار یو خپلې براتلو په دغه لار لکه د مار زه هم ورته په لار کې پروت وم جار لکه د مار او رقیبه منګری دی سم ټکونه پې در کومه ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه د مار او ته څه وایې ما مه غواړه زما غوښتنه مه کړه دا ستا په کور کې ستا سپینګیری پلار لکه د مار او رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چرته پروت پهی مردار لکه د مار رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چرته پروت په یې مردار لکه د مار بس ته یار داسې به څوک وي داسې به څوک وي چې مې ستا په سر پانسی ته خېژئ داسې به څوک وي چې زه یم او تا ډولی ته خېژئ راغلی نه وي چې د تلو خبره وکړي راته دغه خبره مې دا زړه سم دی مری ته خېژئ او زما په دومره غریبۍ پورې خندا مه کوه که ده واده کړې نو دا کمه د سپوږمۍ ته خېژئ